د دنیا د ټولو نه خشته بوټی د خلوص دی، او خلوص یو داسې بوټی دی چې د دې جرړې په ځمکه کې نه بلکې په زړه کې خورېږي. او کوم ځای چې د خلوص او د احساس رشتې موجود وي، نو هلته ګلونه د موسمونو محتاج نه وي. همیشه د پاره د خپل دوست احباب یارانو دوستانو او پګیر چاپیرا چارپیر چل کې د خپل متعلقینو سره د خلوص معامله پکار ده. اخلاص که د دنیا په اعمالو کې دی او که د آخرت په اعمالو کې دی، الله تا ډیر زیات خوښ دی. جناب نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم ارشاد مبارک دی چې په اعمالو کې الله پاک تا د ټولو نه غوره او ښه عمل هغه دی چې په هغې کې اخلاص وي. ما و تاسو بار بار اورو، خو یو کجوره یا د کجورې یوه حصه تا په اخلاص نیت باندې د الله پاک د رضا د خاطره د الله په لار کې خرچه کړه، چاله دې ورکړه، نو د احد د غر برابر ثواب انسان ته ملاویږي. بیا داسې معاشره کې چې هر طرف ته انسان د قسم پرسه او د تاویلی او د ماویلی په زمانه کې د ژوند کوي لګیا دی، نو په داسې موقع باندې که ته چېرته په خپلو خبرو کې په خپل نظر کې په خپل سوچ کې په خپل فکر کې په خپل عمل کې په خپل قدر کې د اخلاص چاشنی واچې، یقینا چې په ټول عمر کې په ټول ژوند کې به ستا ګیر چاپیره خلق هم مني او یاد به ساتي، او د الله رب ذوالجلال په شان کې یا د الله پاک په دربار کې د مخکې نه د خلوص ډېر لوی قدر و قیمت دی. په دې وجه باندې الله پاک به تا نه په دنیا کې ضایع کوي او نه به دې په آخرت کې ضایع کوي. همیشه د پاره د خلوص معامله کوي د خپل اولاد سره، د خپلو والدینو سره، د خپلو متعلقینو سره، د خپل دوست احباب سره. که تاسو د ژوند په هر یوه شعبه کې لګیا یې ژوند کوئ، اوسیږئ، پاتې کیږئ، نو خلوص او اخلاص هر سړی تا نه غواړي، نو تم د خلقو نه غواړي. پخپله هم د خلوص معامله کوي چې الله پاک تاسو سره د خلوص معامله کوي. رک سړی ته چې د لاره وښودله، یو ورځ به داسې راشي الله مکه ستا نه به لار رکوي، رب ذوالجلال به د هغې نیکۍ په برکت باندې تا ته لار وښي. دا موږ چې اورو او ګورو وینو چې وی الله پاک د غیبو نه یو فرشته راوسته او غیبي ما سره امداد وکړو. کله چې په دنیا کې په ژوند کې تا چا سره د خلوص معامله وکړه او د نیکۍ په یو کار کې هغه سره د خپل اخلاص وښودو، هغه د غم ولې نه وي، هغه د خادي ولې نه وي، هغه د اجره ولې نه، هغه د جومات ولې نه، هغه د کور کلي یو معامله دی ولې نه. خو که تا پکې د زړه د اخلاص نه یو قدم واغشتو، الله تبارک و تعالی به د دغې اخلاص تا ته په دنیا کې هم اجر درکوي، ثواب به درکوي، جزا به درکوي، او په آخرت کې چې بیا کوم په هغې باندې الله پاک کم ثوابونه ایږدي، زما محترمو د هغې خو څه ثانی نشته دی.